السلام علیکم زبی تو سلانن یو خپل شون ته ویډیو بل مم رو وړی دی تا تو سې لازمی او کس ان شاء الله تو سې به خوخیږي نن به زه تو سلا دا سې ویډیو خایم چې به خې خپل ویډیو به وي نن به زه تو سلا اکینډی ویډیو شریکوم ځکه اکینډی سپلای چې مونږ ته افریدي کې سپلای وی اکینډی څو پیسز دی دغه کې څومره پیسیس دی چو پرایس چه دی چو مرا گران دی پیلا لمبر کن دی چه دو ملکی وی دیر اخ ملک کن دی جو دیر اخ کلی کن دی دو 70 پیسیس دی پکی اور 50 روپے بونده دو دا دیر اخ کلی کن دی دو گیبز والا کن دی دو ویر پسی بلا تو سلا شو کن دا چاکلیٹ تای دام کلی چاکلیٹ تای 70 پیسیس دی اور کې ماتی دی 50 روپے ډیر خوله چاکلیټ تای ور پسې دا بل چاکلیټ ته شریکوم دا هم ډیر خوله چاکلیټ تای گیبز ولا کمپنی دو ډیر خوله شی جوړاوی تو سه په خپل ایم راغستای شو هر دکان کې ملوویږي گیبز ولا کیندی دو تو سه ته ملوویږي پاره یو جنرل سٹور کې ملوویږي او ډیر خوله کیندی دو گیبز تو سه یوز کو ډیر کې پی کې کې دا کمپنی گیبز ولا ډیر خپل یک کمپنی دو چاکلیټ کیک بسکټ ارڅ جوړوي ډیر خپل یک کمپنی دو خپل چالیږي تو سه لازم نه دو چې کوله کې هر چا سوي زړه خوګي شي کنه راغستای شو ټیکاله په سیم خوړای شو ځکه چې مو بل ویډیو کې می تویل چې ټیکاله په سیم خوګ شي سنت طریقہ دو دا لازم نه دو هر کوله کې چې تو سه لا یو خپل شونتي چپل جو ډابې پروت وی یا ګړه یا چې چار چې مې سونا طریقہ دو ټیکاله پسې چې خوري تو سره چې کم یو چاکلیټ هم خوشي تو سره غستای شو بازور کې وی کوله کې وی ګیبز ولا کپنی بالکل خپل یو کپنی دو کولای شي جوړا وی وزن دورا شي جوړا وی درون وزن جوړا وی او شي خ شي روالي دا کې دې مو تو سره شوکړه ډېر خپل یو کې دو تو سیار زوی که رو غستای شو دغه که اس پول وزنم رو غلی 150 پیسیز والا جو که ماتی 120 روپی دی بازور که ارچه تم پا ملوی دیشی تو سولا جنمشتور که اخخ کلی که مات دی پیسم پا که زیوت بی مشمونو لیمیر که وی شو سنات تری کام دو چی تی کالی پسی خورو تو سولا دا کندی ارزوی که ملوی دیشی بیسکاتی ملوی بیسکاتی خلی بیسکاتی گیبز والا بیسکارت تای کندی هم خوکل یک کندی ده گیبز والا بایی تو سیر چیتا هم رو غستای شو سایدو و گیبز خشای جوڑا وی که پی که که یه کپنی دو خوکل یه زوی که کپنی دو ردشتر کپنی دو تو سیر غستای شو ای گیبز والا مول و خوکل ای مول دای تو سیر رو وخلو چو پلای چاکلیر تو سیر چک کو زایکای چک کو چی زایکای خوی دابای وخلو زایکای نوی خامه یا خلو دیر خوکل یه زایکا دو مونږ یې چې کم کینډي بدلو ډېر ښکلې ځای کاږو ګیبز ولا وزن هم فل وي ښه ډاکم وي او ښه په طریقه ښکلی پیکینګ روالي تاسو لازمي دو چې دا وخلو ډېره